بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام جرم و سزا کې هرکلی ګرانو کتونکو نوی اسلامي کال شروع شوی دی. محرم الحرام میاشت ده او په دغه میاشت کې په لومړي 10 ورځو کې ماتمي جلسونه روزي. په پېښور کې هم د دې لپاره خصوصي انتظامات کیږي. سکیورټي زیاته کړی شي، د نور ښارونو نه پولیس راوبللی شي، دلته د هغې ډیوټیانې ولګولی شي او بیا د دغه په پېښور کې دننه چې کوم موجود امام بارګاه دی د هغې منتظمین په خپله هم سکیورټي ورکوي او د دې خاص خیال ساتلی شي. بیا د کم لارو نه چې دغه جلوسونو تیریږي د هغه لارو بازارونه هم بند کړی شي، لارې صفا کړی شي. په دې باندې به خبرې اترې کوو چې د دې محرم لپاره څومره سکیورټي انتظامات شوي دي، د کم لارو نه چې جلوسونه تیریږي د هغې دپاره څه انتظامات شوي دي. او بیا که موږ وګورو په پېښور کې تقریبا د نن نه 4 میاشتې وړاندې یو واقعه رامخې ته شوې وه چې د پېښور په یو امام بارګاه کې دماکه شوې وه. په دغه دماکه کې زیاتره خلک مړه شوي وو، ژوبل شوي پکې هم وو. نو دغه صورتحال په دې باندې به څه اثر په دې محرم باندې، او آیا د دغه صورتحال نه پس خاص سکیورټي انتظامات شوي دي او که نه، په دې باندې به خبرې اترې کوو. مختلف امام بارګاهو ته به ځو، د هغه ځای منتظمینو سره به خبرې اترې کوو. د پولیس موقف بالو چې د پېښور لپاره دا ځل څومره سکیورټي پلان کړې ده او څه منصوبې دي د دې لپاره چې دغه کم زموږ محرم الحرام دی هغه په صحیح طریقې سره سرته ورسي. راځئ موږ سره اوسئ. دا وخت رالو د پېښور عادل بیګ امام بارګاه ته. دلته د دې ځای منتظمینو سره به خبرې اترې کوو چې د دې ځای سکیورټي صورتحال څه دی، د دې سکیورټي صورتحال لپاره څه اقدامات شوي دي تر اوسه پورې، او د دې ځای چې کوم موجود منتظمین دي هغوی د خپل له طرفه د دې لپاره څه اقدامات کوي، په دې باندې به دوی سره خبرې اترې کوو. دا راته ووایي چې د دې امام بارګاه سکیورټي صورتحال راته ووایي چې تر اوسه پورې د پېښور پولیس لخوا څه سکیورټي فراهم کړی شوې ده او چې کومه شوې ده آیا دا تسلي بخش ده؟ السلام علیکم جی. زما نوم سید اماد الدین نقوی ده. مونږ د امام بارګاه عادل بیګ خدمتګارانو متولیان یو. محرم الحرام کې خو د زمونږ سکیورټي ایجنسیز لایک زمونږ چې دا دی علاقه تھانه وغیرہ د سکیورټي مهیا کړې ده اور مونږ هغو سره مطمئن یو. خپل زمونږ د امام بارګاه رضاکاران موجود دي اور د علاقې سکیورټي اور هغه مونږ سنبھال کوو لګیا یو. پولیس سکیورټي شته ورسره د امام بارګاه خپل سکیورټي د منتظمین خپلو سکیورټي جوړه کړې ده. د دې څه طریقه کاري تاسو چې کله د امام بارګاه خپل د طرفه سکیورټي ورکوئ، د هغې ډیوټیانې څنګه لګي، هغه کم کسانې آیا د هغوی جابز وي، د جابز نه فري وي، په دې ورځو کې چوټیانې اخیستې، هغه څنګه منیج کیږي؟ جی همدغسې دی چې ټول د علاقې کسان کمیونټي خپل زمونږ رشتہ داران مونږ آپس کې کوارډینیشن کوو اور میکسیمم د علاقې کسان دي ظاهر دی هغه ټول آن جابز دي، گورنمنٹ سروینټس دي. دې ورځو کې کوشش کوي چې ټول کال کې چوټیانې وانه لی اور دې ورځو کې چوټیان زه خپل هم گورنمنٹ سروینټ یم لیکن څلور چوټیانې مې اخیستې دي، څلور گورنمنٹ طرف نه وشوه. دا راته ووایي چې بیا ډیوټیانې څنګه لګوئ، شفټونه یې دی کې مختلف، بیا یو بل سره کوارډینیشن کوئ، څومره ګنټې په دغه سکیورټي باندې ډیوټیانې کوئ؟ جی ہاں جی داسې دی چې مونږ خپل سکیورټي سسټم داسې جوړ کړی دی چې د ټول علاقې کسان تقریبا 24 hours خو مونږ نشو مطلب پرووایډ خپل سروسز کول ولې چې نور کارونو کې مونږ هغه یو زمونږ چې لایک د لا انفورسمنٹ دی زمونږ د تھانې طرف نه چې کم سکیورټي ملاو شوې ده هغه مونږ سره کوارډینیشن کوي. مونږ خپل کسان چې دی امام بارګاه والا د مجلس ټایم باندې خصوصا مونږ خپل سکیورټي ډیپیوټ کو بار زمونږ یو سبیل دی الته کسانی بل سبیل دی دا مین گیټس چې دي دا مونږ کور کو اور مطلب وقتاً فوقتاً مونږ ډیوټیانې مطلب خپل مطلب میکسیمم کوشش کوو چې الته موجود یو کسان. ہاں جی بل دې کې به یو دا خبره هم وي چې زمونږ پېښور پولیس ته یا د نور ځای نه چې کوم پولیس راځي هغوی د علاقې خلک نه پیژني. که دلته کې یو فایده به تاسو ته دا وي چې د کم خپل منتظمین دي سکیورټي کې بهر نه څوک کس راځي چا پیژندلی نه چا پې شک راځي نو هغه به ډېر زر ډایرکټ تاسو ګڼئ چې هغه به نشاندهي کیږي، هغه به ټارګټ کیږي؟ داسې دی چې زمونږ بار نه بالکل دا ستاسو ډېر هغه خبره ده چې بار نه کسان چې راغلي هغه کسان نه پیژني
یو خو دا د هغې سره مونږ خپل کسان ډیپیوټ کوو کم چې زمونږ کسان پیژني هغه سیکیورټي چیکینګ کوي هغې ته اور انټرنس دپاره مونږ پرېږدو هغې ته دا بس یو هغه دی. بل دلته چې کوم مجلسونو کې خلک راځي دلته شرکت کوي نو هم د علاقې خلک یي که نه بهر علاقو نه یا رشته داران داسې نور ځایونو نه هم راځي د هغې بیا څه طریقه کاري که چېرته کې څوک د بهر نه راځي؟ جی بالکل دا د امام بارگاہ عادل بیگ دا تاسو ہسٹری چې دی اگر دا وګورئ خو دا واحد امام بارگاہ دی سره نور هم امام بارگاہ دی چېرته چې اهل سنت والا شرکت کوي لیکن خصوصاً د امام بارگاہ کې لس ورځې چې مجالس کېږي دی کې شیعه سنی افراد شرکت کوي اور دے کے دا دے چې مختلف علاقوں نا دا نه دی چې یار سپیسیفک د کوچر سالدار یا مرویہ یا شیعہ کمیونٹی آل اوور د سٹی مطلب کم چې خلکو ته مطلب ټایم ملاو شي که نه هغه دلته راځي د علاقې اهل سنت زمونږ علاقه ټول د اهل سنت والا دي مونږ دلته مطلب قلیل هغه یو اطراف کې چې زمونږ تاسو نظر هغه کوي که نه خو ورسره کیسه خانی بازار دی چترالی بازار دی کوهاټي دا داسې مختلف علاقه ده او مختلف علاقو کسان اهل سنت والا دلته شرکت کوي. تاسو د دې امام بارگاہ ذکر وکړو چې دا تقریبا 1800 کې جوړه شوې ده د هغه ټایم نه را روانه مونږ چې راننوتو تاسو صفایانې کولې اوس هم پکې صفایانې روانې دي د څومره ټایم نه تاسو دې خدمت کوئ دلته کې او دا عمل رواني؟ جی داسې دی چې زما چې ایج دی که نه هغه 40 ایئرس دی 40 ایئرز نه خو زه دلته مطلب مونږ دلته اوسېږو لګیا یو دلته خدمت کوو هغې نه پهله الحمدلله زمونږ والدین دي هغې والد صاحب دی دا مکمل یو سلسله روان ده تقریباً 1852 کې امام بارگاہ هغه شوی دی هغې کې دا دی چې وقتاً فوقتاً دې کې تعمیراتی کارونه شوی دي دا اوس چې تاسو ګوري لګیا دا 2007 کې جوړ شوی دی اور هغې کې دا ولې چې ورسره رینویشن بکاري که نه خو دې دپاره اوس چې تاسو ګوري لګ 2007 کې جوړ شوی دی اور الحمدلله مونږ دلته خادمین یو. مونږ کتلي وو چې په دې پېښور کې څو میاشتې وړاندې د دې امام بارگاہ مخامخ جومات کې یو پیښه رامخې ته شوې وه پای کې ډېر زیات خلک شهیدان شوي هم وو جوبل شوي پکې هم وو واپسې جوخ محرم رالو په محرم کې دوباره دغه سیکیورټي صورتحال او دغه د امن و امان صورتحال برقرار ساتل دلته په دغه اهل تشیع کمیونټي کې دا وخت څه جذبه ده څه یاره ده د سیکیورټي په حواله باندې دوی دا وخت څه وایي آیا د دغه قسمه پیښې مخنیوي لپاره تیار یو مونږه قربانۍ ورکولو ته یا داسې قسمه پلینینګ مونږ وکړو چې داسې قسمه پیښې دوباره رامخې ته نه شي؟ بالکل تاسو ډېر زمونږ یاد دوباره هغه شوه بالکل امام بارگاہ مخامخ مونږ ملته هغې ځای کې موجود ویو داسې دی چې خدای پاک نه خو مونږ دا غواړو چې خدای پاک داسې ټول پاکستان کې بیا داسې څه واقعه ونه شي اور الحمدلله سیکیورټي نظام چې دی بالکل صحیح دی مونږ خپل هم والنټیر تاسو ته مونږ ویل که نه چې پولیس والا هم چې دی هغه هم زمونږ روریان دي مطلب خدای پاک هغې ته هم ژوند ورکړي مونږ هم وایو چې خدای نه خواسته هغې ته څه مسله ونه شي هغه هم ولاړي مونږ هم ولاړ یو کوشش خو مونږ دا کوو چې بس سیکیورټي نظام لږ صحیح باقي څه چې کېږي هغه مونږ له هم پته نه لګي څنګه چې کېږي هغه بس تاسو ته ښه هغه علم دی. ګرانو کتونکو تاسو د دغه امام بارگاہ د منتظمینو خبرې واورېدې یقینا چې چېرته کې د پولیس کومه سیکیورټي وي هغه دلته موجود وي ورکړی شوی هم ده په دغه مختلف لارو کې د دغه سیکیورټي کسان ودرېدلي دي خو بیا چې مونږ وګورو د دغه امام بارگاہ چې کوم منتظمین دي دوی پخپله هم دلته کې د دغه سیکیورټي ډیوټیانې کوي ګوري چې چېرته کې بهرنی کس رانشي یا داسې کس چې په چا باندې شک راځي هغه نشاندهي وکړي هغه نه تپوس پوښتنه وشي هغې نه پس بیا چې کوم دی نو هغه ته امام بارگاہ ته دننه د تلو اجازت ورکړی شي. دغه شان نور امام بارگاهو کې به هم د دغه منتظمینو سره خبرې اترې کوو ګورو به چې په نور امام بارگاهو کې د دغه سیکیورټي څه صورتحال دی.
ګرانو کتونکو په دغه د محرم الحرام په دې میاشت کې د پېښور ولس او د پېښور پولیس بېشمېره قربانۍ ورکړي دي. ډېر زیات خلک پکې شهیدان شوي دي. دغه شان زمونږ د پولیس افسران هم بېشمېره په دغه محرم په ډیوټیانو کې شهیدان شوي دي. څو میاشتې وړاندې څنګه مونږ ذکر وکړو چې دې امام بارګاه ته مخامخ په کوچه رسالدار کې په جومات کې یو پیښه رامخته شوې وه. پای کې هم بېشمېره خلک شهیدان شوي وو. په دې سیکیورټي حوالې سره به خبرې اترې کوو. دا وخت په دې امام بارګاه کې مونږ سره یوه زنانه موجود د هغې سره خبرې اترې کوو چې هغوی د دغه سیکیورټي او دغه پیښو په اړه باندې څه وایي. آنٹی جس طرح ہی محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتا ہے سیکیورٹی کے اقدامات بڑھ جاتے ہیں حکومت کی طرف سے بھی پولیس کی طرف سے بھی. یہاں پہ ابھی تک جتنے سیکیورٹی کے اقدامات ہوئے ہیں آپ کیا سمجھتی ہے تسلی بخش ہے؟ بیٹا پہلے تو میں شکریہ ادا کرتی ہوں آپ لوگوں کا، مشرق والوں کا. سیکیورٹی کا تو یہ ہے بیٹا کہ پہلے کچھ تسلی بخش نہیں تھی، کیونکہ وہ آپ سب دنیا نے دیکھا ہے، پورے آل اس پہ پتہ دیکھا ہے کہ کیا خطرناک دھماکہ ہوا ہے. کافی قیمتی جانیں گئی ہیں. تو اب اس کے بعد یہ ہمارے اپنے بچے مطلب پولیس والے آتے ہیں لیکن وہ حساب ہے کہ نہ ہونے کے برابر. لیکن اب اللہ کا شکر یہ ہے کہ جس دن سے یہ دھماکہ ہوا ہے تو ان کو وہ ہمارے شانہ بشانہ چل رہے ہیں. ادھر کمیٹیاں ہیں کچھ امن کمیٹی، وہ آ کے مطلب ایک دو دن بعد وہ آ کے مطلب دیکھ بھال کے چلی جاتی ہیں اور ساتھ مطلب یقین دہانی کراتی ہیں کہ انشاءاللہ امن ہی رہے گا. تو بیٹا ہم تو ہمارے بچے اپنے خود کھڑے ہو کے اب یہ سیکیورٹی کرتے ہیں. اتنا کہ جس کا دھماکہ ہوا تو وہ حالات تھے کہ نہ دیکھنے والے، ایسے حالات تھے کہ خون ہی خون تھا. ہمیں اپنے بچوں کا ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ ہمارے بچے کہاں ہیں کہاں نہیں. لیکن بس اللہ تعالیٰ کے صدقے جاؤں اس کا لاکھ لاکھ شکر کہ اللہ نے بس خیر ہی کیا کہے، بندہ خیر ہی کر دی. لیکن اب یہ ہے کہ اب بھی مطلب سیکیورٹی والے اچھی وہ کر رہے ہیں مطلب پرامن. لیکن ہم بچے ہمارے ساتھ وہ بھی ساتھ دے رہے ہیں. مطلب ان کے شانہ بشانہ یہ نہ کہ وہ یہ نہ کہیں کہ ہم اکیلے ہیں ہمیں پتہ نہیں. حالانکہ روڈوں پہ باہر کھڑے ہوئے، حالانکہ بہت سخت انتظام ہے. ہمارے لوگوں کو تکلیف ہے، بہت سخت عورتیں آتی ہیں، ہمیں وہاں اتار دیا نہ ہمیں وہاں اتار دیا. لیکن ان کو یہی ہم کہتے ہیں کہ خیر یہ اتارنا اچھی بات ہے کہ ہمارے لیے اچھا ہے، کیونکہ افواہ ہے کہ عورتیں آ رہی ہیں اور یہ آ رہی ہیں تو اس میں مطلب ہماری اپنی وہ ہے. لیکن یہاں پہ ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ جتنی بھی پولیس ہے یہاں پہ ڈیوٹیاں کر رہی ہے ان کو ان علاقے کے لوگوں کا پتہ نہیں ہوتا کہ جلوس میں جو لوگ شرکت کے لیے آتے ہیں وہ نہیں جانتے کہ یہ کون ہے. یہاں پہ امام بارگاہ کے جتنے بھی منتظمین ہیں وہ اگر ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں تو وہ بآسانی نشاندہی کرتے ہیں کہ یہ کون ہے کون نہیں ہے. تو کیا یہاں پہ جو مجالس میں لوگ آتے ہیں شرکت کرتے ہیں باہر کے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ نہیں اس علاقے کے لوگ ہی ہوتے ہیں زیادہ تر؟ نہیں، باہر کے زیادہ ہوتے ہیں. علاقے کے تو یہ ہے کہ علاقے والے جانتے ہیں، اور باہر کے یہ ہیں کہ اگر پولیس والی ان کو دیکھتے ہیں تو وہ تو جان پہچان وہ تو نہیں جانتے. اور یہ خاص کر یہ باہر سے جو منگوا لیتے ہیں تو مطلب ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. پھر وہ ہمارے جو بچے ہیں وہ ان کو ڈبل وہ کر کے ان کو ڈیوٹی دینی پڑتی ہے. یہ چاہیے کہ یہاں کی پولیس ہے، ہمارے اپنے تھانے ہیں، یہ خان رازق کو خدا جنت نصیب کرے، ان کے نام کا تھانہ ہے. مطلب ہمارے ساتھ ان کی بھی جانیں گئی ہیں. ہمیں ان پہ بڑا ناز ہے. ملک صاحب شہید ہیں اور شہید ہیں، ہمارے نام مجھے نہیں آ رہے لیکن ہمیں ان پہ ناز ہے. میں کہتی ہوں ان کو خدا میں کہتی ہوں جنت نصیب کرے. انہی دنوں یاد آتے ہیں، ہم صبح یاد کر رہے تھے کہ اللہ اس جیسے میں کہتی ہوں خان رازق جیسا بندہ ایک دفعہ پھر زندہ ہو کے آ جائے کہ پتہ چلے کہ پشاور میں یہ ماتمداری اور یہ غم کیا ہوتا ہے امام کا. تو جس طرح ہم نے پہلے ذکر کیا کہ کچھ مہینے پہلے یہاں پہ بہت بڑا سانحہ پیش آیا تھا، تو اس دفعہ جب محرم الحرام شروع ہوا
تو کیا خوف محسوس ہو رہا ہے اسی چیز کا؟ بس خوف تو محسوس ہو رہا ہے کیونکہ بیٹے جوان ہیں. ٹھیک ہے امام حسین پہ ہماری جان بھی قربان ہے، لیکن اتنے فالتو تو نہیں ہے نا کہ کسی کے ہاتھ سے مارے جائیں. تو خوف تو اتنا زیادہ ہے کہ میری حالت دیکھ سکتے ہو. میں بچے نکلتے ہیں جاتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی فکر ہوتی ہے کہ یا اللہ یہ میڈیا ہے، یہ دنیا کی اور وہ تو دعائیں ہر وقت رہتی ہیں. لیکن بس اللہ اور مولا ان جو کرنے والے ہیں ان کو خدا نیست و نابود کرے. اور پروردگار میں کہتی ہوں کیا کہہ سکتے ہیں. ګرانو کتونکو تاسو د دغه بي خبرې هم واورېدې. یقیناً پړی ډېر لوی غم دی چې دومره په پېښور کې او بیا د کور مخې ته دومره غټه واقع وشي او په هغې کې بې شمېره رشته داران شهیدان شي او بیا دغه شان محرم الحرام راځي، داسې پیښې نورې د هغې اندېښنه وي که چېرته کې دا رامخې ته کېږي نور به څومره نقصان کېږي. نو په دې باندې یقیناً خلک یېرېږي، فکر عملي او چې کله دغه رسومات کېږي نو په زړه کې یو یره هم وي. بیا که موږ وګورو د سکیورټي صورتحال نو څنګه چې دغه بي ذکر وکړو چې د دغه پیښې نه پس په پېښور کې د سکیورټي صورتحال ډېر زیات سخت کړی شوی دی. دا ځل چې کوم محرم الحرام دی د هغې سکیورټي انتهایي سخته کړی شوې ده. د پېښور ښار مختلف لارې بندې کړې شوي دي، ایون چې کوم موټرسایکل والا خلک راځي هغه هم نه پرېږدي. نو دلته مجلسونو کې چې کوم زنانه کوم نارینه شرکت لپاره راځي د هغې ګاډي بهر ودرېږي او پیدل راځي. بیا هغوی دلته کې دغه ګیله هم کوي چې یاره مونږ پیدل راغلو تکلیف دی، خو د دغه غټ تکلیف نه بچ کېدو لپاره دغه لږ تکلیف بیا هم ښه دی. ځکه چې مونږ کتلي دي د دغه سکیورټي چیک پوسټ قایم کړی شوي دي، پولیس اهلکاران په دې باندې موجود دي او باقاعده یو تن که چېرته کې راننوځي نو د هغه تلاشي اخیستی کېږي، هغه مکمل ابزرو کېږي، د هغه پته لګي چې دا کس څوک دی، د کوم ځای نه راغلی دی او که نه یې راغلی. او بیا که چېرته پولیس یې نه پېژني نو دغه امام بارګاه کې چې کوم منتظمین دي هغوی دغلته په ډیوټۍ باندې ولاړ او هغوی د دغه خلکو نشاندهي کوي. دا راته ووایي مشره چې دا ځل محرم الحرام شروع شوی دی په دې پېښور کې او بیا د دغه کوچ رسالدار سکیورټي څه صورتحال دی موجوده خو تیر ځل نه ډېر زیات ښه دی، خو خلک وایي چې یاره تکلیف دی خدای چې دا څو ورځې وي سکیورټي دپاره د پولیس تلاشي الي نو ټیک ده، دا خو زموږ فرض جوړېږي. دې کې څه داسې غیرت خبره نه چې یاره زه دغه وکړم چې تلاشي مال او نه، دا هم زموږ حفاظت لپاره ولاړ دي، خو نسبتاً دې ځل چې دا ډېر زیات سکیورټي ده. مطمئن دي دا خلک د علاقې؟ مطمئن دي په دې چې دې سره والنټیرز هم دي زموږ چې کوم د علاقې دي هغه ولاړ دي، هغې ته خو اشاره دا زموږ علاقې کس دی بهرنی دی نو هماغه ټایم بیا چیکینګ چې دی هغه کېږي او داسې صحیح شو نه دی دا سکیورټي، پولیس دی او ټول ښه ډیوټي کوي. بیا چې د علاقې کم دکانداران دي، کم بازارونه دي دلته کې تاجران دي یا نور د اهل سنت چې کوم خلک دي دلته کې د چا کورونه دي هغوی ته هم تګ راتګ تکلیف وي، هغوی کوآپریشن کوي، مرسته کوي د دغه خاص ورځو کې؟ بالکل خاص ورځو کې مین خبره ده چې شناختی کارډ ورسره وي نو هغې کې چې ورته وښایي چې د علاقې اوسېدونکی یم نو هماغه ټایم د پرېږدي، داسې خبره نه ده. دکانداران خو دا چې سکیورټي هغه ده، هر قسم خلک راځي ورته. نو اوس که موږ دلته کینو نو موږ ته پته وي چې یاره دا بهرنی کس څوک دی، د خپل علاقې کس څوک دی، نو څه دا خاص ایشو نه دی، خو لږ موږ ته هم ګزاره پکار دی چې کوپریشن وکړو نو زما خیال دی چې سموتلی هر څه به کېږي. ګرانو کتونکو تاسو دغه مشر خبرې هم واورېدې، دوی هم د دغه سکیورټي نه تر اوسه پورې مطمئن دي چې د دغه کوچه رسالدار چې کومه پیښه شوې وه د هغې نه پس چې دا کوم محرم دی په دې کې سکیورټي انتهایي سخته کړی شوې ده او بیا د علاقې خلک، د بازار خلک او دغه دکانداران هم دلته کې مرسته کوي چې دغه یو څو ورځې دي دغه د تلاشۍ یا د چیکینګ دغه شکایت چې دی نو دا خیر دی، دا تکلیف لږ دی، خو که چېرته دغسې دوباره خدای مکړه چېرته غټه پیښه بله رامخې ته نه شي. نورو خلکو سره به هم خبرې اترې کوو، موږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو کله هم چې مونږ د پېښور اندرون چې کوم ښار دی دننه هغې ته را دننه شو
نو ځای په ځای خو یو چک پوسټونه لګېدلي دي، د پولیس اهلکار تعینات دي، او بل په هره لاره په هره کوڅه کې سبیلونه لګېدلي دي. تاسو زما شاته هم کتی شئ چې هلته مختلف سبیلونه لګېدلي دي. په دې کې 4-5 قسمه شربت ملاویږي، او دغه شربت په لاره چې کوم جلسونه ځي، کم خلک تیریږي، هغه دلته نه څکي. دلته کې د دغه شربت تیارونکي را سره ولاړ دی، هغه سره په دې اړه باندې هم خبرې اترې کوم، د سکیورټي حوالې سره به ورسره هم خبرې اترې کوم. دا راته ووایي چې د کوم ځای او څومره ټایم نه دلته کې تاسو دغه شربت تیاروئ؟ مونږ خو دلته کې چې د 15 کال داسې دا شربت تیارو. زمونږ نیکان دي قاسم بھائی دو، دا د هغوی خپله خرچه خپله هر څه کوي، او دا لار کم جلوس یې کم لوی واړه ټول تېرېږي، هغه یې څکي. بس زه روح افزا شربت تیارو، ټینک تیارو، او دا سنتل تیارو، پایو والا تیارو. دا ټوله ورځ شپه دا ډکې او ټول څکي. او د دې د چې کوم خرچه وي د دې تیارول، دا هر څه د دې خرچه څوک برداشت کوي؟ دا خرچه زموږ نیکان خپل ځان باندې خپله برداشت کوي، هغوی خپله هر څه کوي، او ټول د جیب هغوی دا لګوي. او ستاسو تعلق د کوم ځای دی؟ زه یم د تنافارم پېښور کې. دلته چې کله تاسو راځي د تېر 15 کالو راسي، دغه محرم الحرام راځي، دغه جلوسونو دوران کې دلته څه صورتحالي د سکیورټي، دلته کې د پولیس والا عام ورځو کې څه صورتحالي؟ اوس چې په دې وخت کې د سکیورټي تاسو دلته کې ګورئ، پولیس والا ولاړ دي، چیکینګ کېږي، خلکو ته تکلیف شته نشته دی؟ یاره جی سکیورټي والا خو خپل ډیوټي خو صحیح کوي که نه، بس ټول ښه ښکلې دغه کوي، جلوسونه هم ښه په ټایم باندې خپل ښه ښکلي کېږي په دغه سره. نو هېڅ هم داسې څه دغه نشته دی. او د علاقې خلک څنګه دي؟ تاسو سره مرسته کوي؟ ستاسو خیال ساتي دې ځای؟ او جی ولې نه، د مرسته راسره دی. دا هلکان ټول موږ سره جلوس چې کله تېرېږي نو هغوی راځي موږ سره امداد کوي، چا له شربت ورکوي، جګ نیولی، ګیلاسونه، هر څه موږ سره کار کوي. په مینه په خوشحالۍ باندې؟ په خوشحالۍ باندې لګیا وي. صحیح. پولیس والا هم تاسو سره دغلته کې خوا کې ولاړي، په دې ګیټ باندې هم ولاړي، هغوی سره هم دعا سلام کېږي، د هغوی رویې څنګه وي؟ یاره جی څه دعا سلام هم کېږي، ښه ښکلې هغوی رویه خو ډېره ښکلې ده. شکر دی هغوی د ټولو حفاظت لپاره ولاړ دي. د خپل خپل علاقو ګپ شپ یو بل ته کیسې کوئ؟ بس کیسې داسې هغوی خو نه کوي چا سره، ځکه هغوی ډیوټي ده که نه، مونږ خپلو کې دغه. ګرانو کتونکو، دا وخت د پېښور په امام بارګاه میرزا قاسم کې موجود یم. دلته هم په دې امام بارګاه کې تقریبا په کال 2008 کې هم یو خودکشه دماکه شوې وه، پای کې هم ډېر خلک شهیدان شوي وو. د دې سکیورټي حوالې سره به خبرې اترې کوو چې دې امام بارګاه سکیورټي صورتحال څه دی، دې ځای کې د دغه امام بارګاه منتظمین څه وایي، آیا د دې علاقې خلک د دې سکیورټي نه مطمئن دي که نه دي، او بیا د دې خپل چې کوم منتظمین دي د هغې د سکیورټي څه صورتحال دی. په دې باندې به هم خبرې اترې کوو چې کله په کال 2008 کې دلته کې خودکش دماکه وشوه، د هغې نه پس صورتحال څومره بدل شو، او بیا اوسنی چې کوم صورتحال دی د محرم الحرام، پای کې سکیورټي څومره ضروري ده، او تر اوسه پورې څومره اقدامات شوي، په دې به خبرې اترې کوو. د دغه کال 2008 دماکې عیني شاهد را سره موجود دی، کوم چې په دغه کوچ رسالدار پیښه کې هم عینی شاہد ہو، آگے سر با خبریں اترے کو جی انکل یہ بتائیں کہ سیکیورٹی کے حوالے سے بتائیے کہ ابھی تک جو یہاں پہ سیکیورٹی کے جو اقدامات کیے گئے ہیں کیا یہاں علاقے کے لوگ اور آپ ان سیکیورٹی اقدامات سے مطمئن ہے؟ کیا سیکیورٹی کے اقدامات جو اٹھائے گئے ہیں وہ تسلی بخش ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ساجد علی کربلائی ہے اور میں پشاور کا رہنے والا ہوں۔ سیکورٹی کے حوالے سے یہ ہے کہ ہمارے اپنے بچے بھی یہاں سیکورٹی کرتے ہیں۔ سیکورٹی کا نظام جو ہے بہتر ہے، کیونکہ یہ امام بارگاہ کی جو اپنی جو کمیٹی ہے ان کے بھی لڑکے ہیں، وہ بھی انتظام سارا کرتے ہیں، پولیس بھی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو اور ادارے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ سیکورٹی کے لحاظ سے وہ جو بھی آپ نے ہم انتظام کرتے ہیں وہ بہتر تھا، لیکن جو واقعہ ہوا ہے اس میں یہ تھا کہ وہ شخص جو آنے والا ہے وہ ہمارے ساتھ ایسے گول مل کے آیا ہے کہ وہ روزانہ مجالس میں شامل ہوتا تھا، روٹین کے حساب سے وہ آ رہا تھا۔ ایک دن اس نے بس ایسی ہمارے اس اعتماد میں واردات کی ہے، بالکل وہ گیٹ کے پاس تھا، میں اندر تھا، میں نے خود اس کو دیکھا ہے، لیکن ایک ہمارے بھائی نے ایک یہ کوشش کی ہے کہ اس نے پکڑ کے اور ایک سائڈ پہ کیا ہے، ورنہ بہت زیادہ کیجویلٹی ہوتی۔
اور اس کے بعد وہ جو ہے خودکش نے فائر بھی باقاعدہ کیے. تو میں بھی اندر تھا لیکن بس بچانے والی ذات بہتر ہے, وہ مجھے بچا دیا انہوں نے. تو پھر ہم نے بعد میں کافی اس میں جو ہے کیجویلٹی ہوئی, تقریباً ہمارے 11-12 شہید اس امام بارگاہ کے اندر ہوئے. تو ہم ان کو پھر اسپتالوں میں اور ادھر پہنچایا. تو سیکورٹی کا یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ پتہ نہیں لگ سکتا کوئی بھی کسی ٹائم بھی. یہ ہمارا مسجد کا جو واقعہ حالیہ میں, اس میں بھی اس نے وہ اعتماد میں لے کے ہمیں اور یہ واردات کیا. بالکل وہ پولیس کے قریب آ گیا تھا, اس نے فائرنگ کی باقاعدہ. تو وہ اندر گھسا, میں بھی وہاں موجود تھا لیکن میں باہر کی سائڈ پر, میں اس کے پیچھے دوڑا ہوں باقاعدہ, لیکن وہ مجھ سے وہ نکل گیا تھا, ہاتھ سے نکل گیا. اس کے پاس پسٹل تھا, اس کے آگے جو بھی شخص آیا نا اس نے اس کو چھوڑا نہیں ہے, فائر کر کے مارا ہے. پھر وہ اندر گیا ہے اور پھر اس نے بلاسٹ کیا. پچھلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ محرم میں اکثر سیکیورٹی سخت ہوتی ہے, تو کیا اس بار جو سیکیورٹی ہوئے ہے کیا وہ واقعی سخت ہے, اقدامات سخت ہوئے ہیں؟ انتظام ہے, یہ پولیس نے بہت اچھا انتظام کیا ہوا ہے اور ہر علاقے میں ہر جگہ جگہ پہ پولیس والے سیکورٹی والے کھڑے ہیں, باقاعدہ تلاشی بھی لیتے ہیں اور باہر کے بندے کو انٹر ہونے نہیں دیتے. علاقے کے لوگ یا کوئی ایسے جاننے والا ہو یا مجلس میں آئے اس کو چھوڑتے ہیں باقاعدہ, یعنی اور کسی کو وہ نہیں چھوڑتے باقاعدہ. یہ میں نے خود اس چیز کو نوٹ کیا ہے. وہ اس بار سیکورٹی بہت بہترین ہے, بہت اچھے طریقے سے پولیس نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور ہم بھی ان کے ساتھ باقاعدہ. وہ کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ آپ کھڑے ہوں کہ علاقے والا یا کوئی ایسا باہر کا بندہ ہے جو انٹر نہ ہو. امام بارگاہ کے جو اپنے منتظمین ہوتے ہیں ان کی اپنی کمیٹی ہوتی ہے, وہ لوگ جو یہیں پہ سیکیورٹی کی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر امام بارگاہ کی اپنی سیکورٹی ہے, اپنے علاقے کے لحاظ سے, اپنے امام بارگاہ کے لحاظ سے. تو یہ ہوتا ہے کہ باہر کا جو دیکھو پولیس والے جو کھڑے ہیں وہ تو غریب اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں, وہ آپ کو بھی روکیں گے, مجھے بھی روکیں گے, کیونکہ ان کو پہچان نہیں ہے. اور علاقے کی سیکورٹی والے سے یہ ہوتا ہے کہ وہ بتاتا ہے بھائی یہ ہمارا اپنا بندہ ہے, مومن ہے, تو اس کو وہ چھوڑ دیں, باہر کے بندے کو نہیں چھوڑتے. یہ اس لیے یہ ہمارے ہر علاقے کی جو سیکورٹی ہے اس لیے بہتر ہے, ہاں اپنے علاقے کے حساب سے. علاقے کے لوگ اور تاجر برادری کتنا سپورٹ کرتے ہیں, اس تعاون کرتے ہیں اسپیشلی محرم الحرام کے ان 10 دنوں میں؟ دیکھیے جی تاجر برادری کا تو یہ ہے, ان کے اپنی اپنی کمیٹی ہیں ہر علاقے کی, اپنے صدر ہیں وہ ہیں, وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں بھئی کہ کون سا ایریے میں جلوس ہے, اس ایریے میں وہ دکانیں اور یہ بند کر, پولیس بھی بند کرواتی ہے. اب یہ ہمارا جنگی مالا ہے, کل یہاں جلوس نکلے گا, اس طرف سے گزرے گا, کل یہ سارا بازار بند ہوگا. یہاں سے جتنا اس کا ایریا ہے نا جی, جلوس کا روٹ ہے, کچھ بازار سے نکلے گا, قصہ خانی سے ہوتا ہوا جنگی مالا, یہ سارا ایریا کور کرے گا, پھر کوارٹی سے ہو کے اپنے جگہ مقام پہ جا کے یہ جلوس ختم ہوگا. تو اس ایریے میں جتنے دکانیں ہیں یا مارکیٹیں ہیں, بازار ہیں, وہ سب بند ہوں. جی ہاں. ګران کتونکو تاسو د دغه مشر خبرې هم واورېدې, دوی هم د دغه سیکیورټي انتظاماتو نه مطمئن دي. تر اوسه پورې وی چې کوم سیکیورټي دلته کې موجود ده باقاعده ځای په ځای باندې چیکینګ کیږي, بهرنۍ که څوک کس راځي د هغه باقاعده تلاشي اخیستې کیږي, او که کوم یو کس هغه یې نه پېژني نو بیا د دې علاقې یا د امام بارګاه چې کوم منتظمین دي هغه په وینا باندې پرېږدي او بیا دغه شان امام بارګاه ته دننه ننوځي. په دې باندې به هم نورې خبرې اترې کوو. زه یو وړې شان دمې طرف ته مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلې د برېک نه وړاندې څنګه ما ذکر وکړو چې په امام بارګاه میرزا قاسم کې هم په کال 2008 کې یو خودکش دماکه شوی او په هغې کې هم خلک شهیدان شوي وو. په هغه ټایم کې د سیکیورټي څه صورتحال و او د هغې نه پس چې کله دغه محرم راځي نو بیا د سیکیورټي څه صورتحال دی او سپیشلی سخت کال د سیکیورټي څه انتظامات دي, په دې باندې به خبرې اترې کوو. دلته موږ سره یو عینی شاہد موجود ہے, هغې سره خبرې اترې کوو. جی سر, یہ ہمیں آپ بتائیے کہ 2008 میں یہاں پہ جو واقعہ پیش آیا تھا, کیا آپ اس وقت یہاں پہ موجود تھی, کیا صورتحال تھا یہاں پہ؟ بالکل موجود تھا جی, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ صورتحال تو ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے کہ کیا الفاظ بیان کرے, لیکن بہت بڑا لاس ہوا تھا. اس کے بعد بھی بہت سے لاسز ہوئے ہیں, اور جہاں سیکیورٹی کی بات کی جائے, سیکیورٹی تب بھی بہترین تھی, آج بھی بہت بہترین ہے.
لیکن یہ چیز ایسی ہے کہ اس کو روکنا جو ہے وہ ناممکن ہے. تو ہمارے حوصلے پست نہیں ہوتے کیونکہ ہماری وراثت ہی شہادت ہے. ہم نے کربلا سے سیکھا ہے صبر کرنا، اور الحمدللہ میں اپنے بچوں کو آج بھی لے کے آیا ہوں، اور ہمیشہ انشاءاللہ زندگی رہی نہ رہے یہ امام کا ماتم ضرور رہے گا. سیکیورٹی کے حوالے سے اگر ہم اسپیشلی بات کریں تو کیا پچھلے سال بھی ہم نے محرم دیکھا تھا، اس میں بھی سیکیورٹی سخت تھی، اور اس بار جب محرم سے تقریباً 3-4 مہینے پہلے کچھ رسالدار کا واقعہ پیش آیا تو اس کے بعد کیا آپ سمجھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سیکیورٹی اس سال زیادہ بہتر ہے یا چیک پوسٹیں قائم ہے، جگہ جگہ پہ تلاشی ہو رہی ہے بندوں کی، کچھ سختی ہوئی ہے؟ دیکھیں، میں نے آپ سے پہلے بھی یہی کہا ہے کہ اگر 2008 کو دیکھ لیں یا آج ہم دیکھ لیں یا واقعات جو ہوتے رہتے ہیں یہ ہمارے لیے کوئی اتنے معنی نہیں رکھتے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ شہادت ہماری وراثت ہے، ہم اپنی شہادتوں سے نہیں ڈرتے. جہاں سیکیورٹی کی بات ہے تب بھی سیکیورٹی بہترین تھی، اب بھی انتہائی بہترین ہے، اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں گورنمنٹ کا کہ انہوں نے ہمیں اتنی بہترین سہولیات دی ہیں، سیکیورٹی دی ہے. اور اس مشن میں صرف ہم نہیں، سیکیورٹی کی جتنی فورسز ہیں چاہے وہ جس شعبے میں بھی کام کر رہے ہیں، ہماری خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم دے. اور بہترین ماحول ہے، سیکیورٹی بالکل ہونی چاہیے کیونکہ صرف ہماری حفاظت نہیں ہے، عام لوگوں کی بھی حفاظت ہے. لوکل کمیونٹی اور تاجر برادری کتنا تعاون کرتے ہیں یہاں پہ؟ تاجر برادری کا بھی ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، بہت تعاون کرتے ہیں. ہمیں کسی وقت اس حالات کو دیکھ کے، کیونکہ ہم اپنے بزرگوں سے سنتے ہیں کہ بازار کھلے ہوتے تھے اور جلوس گزر رہے ہوتے تھے، تبلیغ ہوتی تھی. آج بھی ہم یہی چاہتے ہیں، لیکن ان کی سیفٹی کی خاطر یہ سیکیورٹی کی جاتی ہے، اور الحمدللہ اللہ سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے کہ تاجروں نے بھی اور ڈفرینٹ کمیونٹیز نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے، اور اس مشن کو جو ہے وہ آگے چل رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی یاد آج بھی ہے تا قیامت رہے گی. تھینک یو. شکریہ. ګرانو کتونکو، تاسو د دغه ملګري خبرې هم واورېدې چې دلته کې د سیکیورټي صورتحال اول هم بهتر و. هر کال دلته هغه سیکیورټي د پولیس لخوا د حکومت لخوا فراهم کیږي، او بیا د دې ځای چې کوم منتظمین دي د امام بارګاه یا لوکل د دې کومه کمیټیانې دي هغوی هم په دې لارو په دې کوڅو کې سیکیورټي خدمات ورکوي. خو دغلته چې کوم دا ناوړه اقدام یې هغه راځي د هغه پیژندل، د هغه نشاندهي کول ډېر زیات ګران کار یو، هغه راځي او خپل کار کوي. خو اینی هو د دې خلکو دغه حوصلې اوس هم اوچتې دي او دغه ماتمي جلوسونه هم هغه شان روان دي څنګه چې د نن نه 14 یا 15 کاله مخکې کېدل. په دغه پروګرام کې به نورې خبرې اترې هم کوم، نور امام بارګاه ته به هم ځو، د هغه ځای صورتحال به هم اخلو. مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، دا وخت د پېښور په دریم تاریخي امام بارگاہ حیدر شاہ کی موجودی میں دلته به هم د سیکیورټي حوالې سره خبرې اترې کوو چې سیکیورټي دې ځای کې څه صورتحال دی، منتظمین دلته کې آیا په خپله سیکیورټي ورکوي که نه ورکوي. سی سی ټي وي کیمرې په زیاتره چې کوم امام بارګاه دي په هغې کې لګېدلي دي او خپله دا ټول منیټرینګ کېږي. بیا به دې امام بارګاه تاریخ حوالې سره هم تپوس کوو چې دا امام بارګاه څومره زړه ده، څه تاریخ لري او د دې اهمیت څومره دی. په دې پېښور ښار کې په دې باندې به هم خبرې اترې کوو. د امام بارگاہ حیدر شاہ منتظمین را سر موجود دی، هغوی سره نور خبریں اترې کوم. سر یہ بتائے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے بتائے کہ پچھلے سال کی نسبت اس محرم الحرام میں سیکیورٹی کے کیا صورتحال ہے؟ کیا حکومت کی طرف سے اور پشاور پولیس کی طرف سے کچھ خاص اقدامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، اس دفعہ پشاور میں جو سا انتظامیہ کا سلسلہ ہے، پولیس بہت زیادہ ہوئی ہوئی ہے. سیکیورٹی کا جو سا ہمارے ساتھ کاپریٹ بہت اچھا کر رہے ہیں. انتظامیہ نے جگہ پر جگہ ناکہ بندی کی ہوئی ہے اور امام بارگاہ کے پاس بھرپور سیکیورٹی رکھی ہوئی ہے. ہمارے اپنے بھی اہلکار جو ان سے لڑکے ہیں وہ کام سیکیورٹی پہ کھڑے ہیں. اپنے جو بندے آپ کے سیکیورٹی پہ کھڑے اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ وہ باڈی سرچ کرتے ہیں، بندے کو پہچانتے ہیں کہ یہ بندہ کون ہے کون نہیں ہے. وہ اس لیے وہ پھر اوپن کرتے ہیں، کیونکہ باہر کا جو بندہ پولیس والا آیا ہوا ہے وہ تو نہیں جانتا نا کہ امام بارگاہ میں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. تو وہ پہلے پہچانتے ہیں، پھر اگر کوئی جاننے والا نہیں ہے تو اس کی سرچ کر کے پھر چھوڑتے ہیں. اس بار جو سیکیورٹی کے اقدامات ہیں کیا وہ تسلی بخش ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے پشاور میں محرم الحرام سے کچھ مہینے پہلے کوشہ رسالدار کا واقعہ بھی ہوا تھا، تو اس وجہ سے بھی پولیس کوشش کر رہی ہے کہ ہم سیکیورٹی کو سخت سے سخت کر دیں. تو کیا اس حوالے سے آپ مطمئن ہیں؟ جی بالکل، ہم انتظامیہ سے بہت مطمئن ہیں
ہمارے ساتھ کاپریٹ بھی کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ جگہ بہ جگہ انتظامیہ نے ہمارے ساتھ سپورٹ کر رہی ہے. اس امام بارگاہ کے حوالے سے بتائیے کہ اس میں اکثر ہم نے دیکھا ہے مختلف امام بارگاہ میں کہ اس میں سیکیورٹی کے لیے کیمرے لگے ہوئے ہیں، کیا اس میں بھی وہی نظام موجود ہے؟ جی بالکل، اس میں CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں. یہ سامنے آپ کے سامنے نپس ہوئے ہوئے باہر بھی لگے ہوئے ہیں کیمرے، اور اس میں باقاعدہ انتظامیہ چیک کرتی ہے، مانیٹرنگ ہوتی ہے اس کی. مانیٹرنگ کرتے ہیں سر. پھر اس کے آس پاس جو علاقے ہیں، جو بازار ہیں، تاجر ہے، لوکل کمیونٹی ہے، کیا وہ اس محرم الحرام کے دوران جو ہے وہ آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں؟ جی بالکل سر، تاجر برادری ہمارے ساتھ کاپریٹ کر رہی ہے، اور آج بھی انہوں نے بازار کو بند کیا ہے، جلوس آیا ہے، اور ہمارے ساتھ بالکل کاپریٹ کر رہی ہے. اچھا، اس امام بارگاہ کے حوالے سے بتائیے کہ اس کی کیا تاریخ ہے، کتنی پرانی ہے، یہاں پہ کیا روایات رہی ہے پشاور میں؟ یہ پشاور کا 200 سال پرانا امام بارگاہ ہے. جی ہاں، اور یہ سب سے قدیمی امام بارگاہ ہے، اور سب سے آخر کا مرکزی جلوس اس امام بارگاہ حیدر شاہ سے نکلتا ہے، اور اختتام بھی اسی امام بارگاہ سے ہوتا ہے. یہ پشاور سے مسلسل اس میں روایت رہی ہے کہ آخری جو جلوس ہوتا ہے وہ اسی سے برآمد ہوتا جی ہے. اسی سے برآمد ہوتا ہے سر، اور یہیں سے اختتام ہوتا ہے، اور اس کے بعد کچھ. اور جب سے یہ امام بارگاہ بنا ہے، ہم نے پشاور میں دیکھا ہے مختلف امام بارگاہ کے پہ ایسے واقعات ہوئے ہیں، تو کیا پشاور میں اور اس امام بارگاہ میں کبھی ایسا کچھ واقعہ ہوا ہے؟ 92 میں ہمارے ساتھ یہ واقعہ ہوا تھا، ہمارے جلوس پر جو فائرنگ ہوئی تھی. جی ہاں، یہ 1992 میں ہمارے ساتھ واقعہ ہوا تھا. وہ کہاں پہ پیش آیا تھا؟ یہ گوہاٹی چوک میں ہوا تھا ہمارے ساتھ. اس میں کتنے لوگ شہید ہوئے تھے؟ وہ کیا آپ اس میں موجود تھے؟ اس میں ہم بہت چھوٹے بھی تھے کافی، اور تقریباً 30 سے 40 بندہ شہید ہوا تھا، کچھ زخمی ہوئے تھے. اس میں مسجد سے جو آنسو گیس بھی ہوئی تھی، فائرنگ بھی ہوئی تھی ہم پہ، اس پہ ہوا تھا. بزرگ ابھی اس کا ذکر کرتے ہیں؟ جی بزرگ کرتے ہیں، ان کا کیوں نہیں کرتے ہیں. ہمیں یاد ہے، کل کی بات ہے، بھولے نہیں ہیں اس واقعے کو، اس ثانیے کو ہم بھولے نہیں ہیں. یہ بڑا پرانا واقعہ ہے امام بارگاہ کا، 92 کا، 1992 کا. اب یہ بتائیے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ مہینے پہلے جو کوچہ رسالدار کا واقعہ ہوا تھا، اور اب محرم الحرام ہے، سیکیورٹی بھی سخت کر دی گئی ہیں، تو لوگ کیا خوف محسوس کرتے ہیں، نہیں کرتے؟ اپنے پیاروں کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں کیا وہ مطمئن ہیں یہاں پہ کہ ہم محفوظ ہیں؟ بالکل، وہ غم حسین کے لیے نکلے ہیں. یہ شہادتیں ہم نے پہلے بھی دی ہیں، اور ہم دیتے رہیں گے. حسین کل بھی زندہ باد تھا، حسین آج بھی زندہ باد ہے. انشاءاللہ ہماری جو شہادتیں ہیں، ہم ان کے ناموں پہ قربان ہونا چاہیں گے، تو ہم کرنا چاہیں گے. گران کتن کو تاسود امام بارگاہ حیدر شاہ تاریخ هم اوریدو چې تقریبا 200 کاله زړه دغه امام بارگاہ، او په کال 1992 کې دلته کې هم په دې جلوس باندې یو ترهګرۍ پیښه شوې وه چې په هغې باندې ډزې شوې، او په هغې کې تقریبا د 10 نه زیات کسان چې کوم دي نو هغه شهیدان شوي وو. دا شان که موږ د پېښور مختلف امام بارگاہ وګورو، په مختلف امام بارگاهو کې په مختلف وختونو کې داسې قسمه پیښې رامخې ته شوي. خو دا کال چې دی د محرم الحرام لپاره د پېښور پولیس او بیا صوبایي حکومت ډیر زیات توجه ورکړې ده، او د دغه لپاره یې د سیکیورټي سخته کړې ده. پولیس ځای په ځای باندې CCTV کیمرې هم لګولي دي، د هغې دپاره چې کوم دی نو نګراني هم روانه ده، او بیا دغه شان نور نفري هم طلب کړی شوې ده. پولیس سره به هم خبرې اترې کوو چې پېښور کې دا ځل د سیکیورټي لپاره څه پلان دی، څومره خلک چې کوم دی نو په نفری باندې موجود دي، او د CCTV کیمرو نگرانی په څه طریقه باندې کېږي، په دې باندې هم ګزو پولیس سره خبرې اترې کوو چې په دې باندې څه وایي. د محرم الحرام 2022 حوالې سره کوم تاسو سوال وکړو، بالکل د دې دپاره زموږ چې کوم پلان دی هغه جوړ شوی دی، او لګبګ 12,000 پورې زموږ جوان چې دي نو د 2022 محرم الحرام څومره ایونټس دي، که مجالس دي، که جلوس دي، که جلسې دي، په دې کې به حصه اخلي، او انشاءالله دا ډیوټي به مونږ سرته رسوو. په دې کې زمونږ مطلب مختلف د جلوس فرنٹ، ریئر، ناکابندیز، پلگنگ، ابزرویشن پوائنٹ، کرسنټینا پوائنٹ، گن پوائنٹ وغیرہ دا ټول شامل دي. بالکل چونکې امام بارگاہ زیاتې دي، نو موږ په هر امام بارگاہ کې زموږ پاخه ګردات دي د دې 10 ورځو دپاره، او ورسره چې کوم مساجد دي په هغې کې هم زموږ ځوانان ډیوټي ورکوي، چې نور داسې کوم اهم ځایونه دي په هغې کې هم
زمونږ ځوانان چې دی ډیوټي کوي. حتی تاسو د پېښور د نفرۍ بابت کې کوم سوال وکړو نو زمونږ نفري هم په دې کې شامله ده او نورو ضلعو نه کوم ځای کې چې محرم الحرام ډیوټیانې نشته نو د هغې ځایونو نه هم موږ ته نفري میلو ده او هغه هم د دې محرم الحرام 2022 په پېښور ډیوټۍ کې هغې هم خپله حصه خبرپور اخلي او اخلي لګیا دي. په دې کې څومره زموږ د جلوس روټس دي دې باندې کیمرې لګېدلي دي 94 کیمراز دي او د دې نه علاوه زموږ صدر کې هم څه کیمرې لګېدلې دي او په ګلبهار کې هم 11 کیمرې لګېدلې دي. د دې 94 نه علاوه دا کیمرې هم دغه ځایونو کې شته چې د جلوس په ټایم باندې زموږ کوم اپریټرز دي هغه یا موږ خپله چې کوم زموږ ایکسپرټ یا لوکل داسې خلک دي چې هغې ته د جلوس د روټو پته را او هغې ته لکه د هغې د ډیوټۍ متعلق هم ورته پته شته نو هغې وقتاً په وقتاً هدایات هم کوي ورته او الحمدلله د کیمرو په ذریعه زموږ د ټولو جلوسونو او څومره پروګرامات دي ایونټس دي د دې نگراني هم کیږي. په دې کې چې دی نو زموږ نور چې کوم ایجنسیز دي هغې سره هم فورسز مشران چې دي نو زموږ مشران او هغې باقاعده میټینګ علاوه د هغې نه ویزټس د امام بارګاهو د کمانډ پوسټو د روټس وغیره د ټولو چې دی نو هغې ویزټ هم کړي دي او ټول چې دی په یو پیج یو او بالکل ستاسو خبره دغه ده چې ډېر زیات ظلم شوی او ډېره یو دغه غونتې انسیډنټ و ځکه چې ماحول یې ډېر زیات راته د ښار خراب کو بلکې د ښار نه چې د غونډ کې پي او بلکې د پاکستان په لیول باندې بالکل دا دغه خراب کو نو زموږ کوشش دا دی چې د هغې 13 ځل نه مونږ زیات نه زیات سخته ډیوټي وکړو. کوشش مو دا دی چې په هر سړي باندې نظر چیک او انشاءالله چې ډیوټي مونږ په صحیح طریقې سره سرته ورسو. زه د ټولو میټینګونه شوي دي او زه د ټول تاجر برادرۍ ډېر مشکور یو چې هغې موږ ته بھرپور تعاون او کوي را سره بلکې زیات تر لکه داسې میجارټي چې کوم بازار کې زموږ جلوسونه دي نو په هغه جلوس چې کوم تیریږي په ډیوټۍ زموږ لکه روان یو ډیوټي م کوو نو زیاتر د بازار صدور مشران د ښار مشران هغه په دې کې باقاعده شامل وي. علاوه د هغې نه د امن کمیټې ممبران هم پکې را سره وي. میټینګ چې دی نو موږ ټول بازار صدرانو صاحبانو سره هم کړي دي او نورو مشرانو سره هر مکتب فکر سره هغه میټینګ هم شوي دي او اعتماد کې اخیستل شوي دي. ګرانو کتونکو تاسو د مختلف امام بارګاهو کې د هغې د منتظمینو او د عام خلکو خبرې هم واورېدې چې دا ځل په پېښور کې د پولیس لخوا سیکیورټي سخته کړې شوې ده سپیشلي د محرم الحرام لپاره. بیا تاسو د پولیس خبرې هم واورېدې چې په پېښور کې تقریبا 12,000 پولیس اهل کار تعینات کړی شوي دي د دغه محرم الحرام سپیشل ډیوټۍ لپاره او بیا په پېښور کې دومره پولیس نشته نو نورو ضلعو نه هم دغه پولیس راغلي او دلته کې دا کمی پوره کړې دی. د دې نه علاوه په مختلف علاقو کې سیکیورټي کیمرې هم لګېدلي دي د هغې نگراني هم په مختلف ځایونو کې روانه ده. دغه شان د فوج او ورسره نور سیکیورټي ادارې هم دلته کې الرټ دي او باقاعده ډیوټي سرانجام کوي دلته کې ډیوټي خپله ورکوي. بیا د دې نه علاوه که موږ وکته د دغه منتظمین چې دي هغه هم دغه سیکیورټي ادارو سره اوږه په اوږه ولاړ دي او هغوی هم د سیکیورټي دغه ډیوټیانې ترسره کوي چې دا شان په دې محرم الحرام کې چېرته کې داسې بده پیښه رامخې ته نشي. دغه مقصد لپاره او د دغه خبرې لپاره چې دلته کې دغه محرم الحرام یو پرامن طریقې سره سرته ورسي کوم جلوسونه دي هغه هم دلته کې سرته ورسي په پرامن طریقې سره د دې لپاره د سیکیورټي دغه اقدامات شوي دي. ګرانو کتونکو د پروګرام وخت سرته رسي اجازت غواړو د الله په امان.